چترال کی دیو غیر سیاسی تنظیم چترال ڈیولپمنٹ موومنٹ د بیرغ لاندې یو غونډه وشوا د سی ڈی ایم دی غونډه کې دارندونه واخله تر بروغ له پوره د مختلفو فلاحي تنظیمونو مشرانو او سماجی غړو ګډ شمیر کې ګډون وکړو دی غونډه کې د بیلابیلو سیمونو راغلي نمائندگان وویل چې د چترال سړکونه ډېر خراب دي او دغه وجې ده چې دلته هر وخت حادثې پیښیږي چې پکې ګڼ شمیر قیمتي زرونه ضایع کیږي غونډه کې په اتفاق سره یو قرارداد هم منظور شو چې پکې د صوبایي او وفاقي حکومت نه غوښتنه وشوه چې د چترال سړکونه دې زر تر زره جوړ کړي دویردی خبری په سختو ټکو کې غندنه وکړه چې ځینې سیاسي غړي د بیلابیلو منصوبو پرانیستي خو کوي ولې عملی کار پیدا شروع کیږي مقامی صحافیانو سره خبرو اترو کې ځینې نمائندگان وویل چې حکومت دوی په سختو ګامونو پورته کولو نه مجبوروي هم آئندہ کے لیے حکومت وقت کو یہ متنبع کرتے ہیں کہ جہاں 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 بھی جو بورڈ لگاتے ہیں پریکٹیکل کام شروع کرنے سے پہلے ہم کہیں پر بھی بورڈ لگانے نہیں دیں گے اور ہمارے سڑک انتہائی خطرناک ہے اور وہاں پہ مطلب تین دفعہ روڈ کا افتتاح ہو چکا ہے پچھلے دو سالوں میں لیکن ابھی تک کا اس پہ کوئی کام نہیں چل رہا ز حکومت پاکستان دا مطالبہ کوم چې زمنګ دا گیٹ وے غونتی دا حیثیت لري چترال تا ارندو روڈ مونږ د خپل صوبایي او د مرکزی حکومت اور بیا د خپل اسټابلیشمنت نه دا ورته وینا کو چې وای د خلقو باندې ظلم او دا زیاتی تاسو بنکه اور روڈ کی حالت یہ ہے کہ وہاں پہ روزانہ گاڑیاں گرتی ہیں ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں اور تنگ راستہ ہے چڑھائیاں ہیں پر چترال کے جو طالب علموں کا ایکسیڈنٹ اور حادثہ پیش آیا ہے تو یہ صرف اور صرف سڑکوں کی بدحالی کی وجہ سے پیش آیا ہے دیگنڈہ کی دارندو دروش تریچمیر ترکو ملکو ارکاری اور انتہائی لر لر زینونا مشرانو گڑنو پڑو غلامت فاروقی آزاد ٹی وی چترال